بسم الله الرحمن الرحیم حامدا و مصلیا اما بعد. محترمو، زه غواړم پر دې مسله د قرات خلف الامام څه لږ تحقیق وکړم. زموږ دعوه په قرات خلف الامام کې دا ده که سري لمونځ وي او که جهري لمونځ وي د مقتدي دپاره قرات نسته، مقتدی به چوپ دریږي. اول دلیل زموږ دپاره د آیت کریمه دی. الله جل جلاله وایي فاذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلکم ترحمون. الله جل جلاله وایي چې کله قرآن لوستل کیږي تاسې غوږ ورته نیسئ او چوپ دریږئ. و دغه آیت کریمه دا صرف په شان د جهري لمانځه کې هم نه دی کنه، دا منع کوي الله جل جلاله د قرأت څخه، هغه که جهري لمونځ وي او که سري لمونځ وي کنه، په دې ټولو کې الله جل جلاله د قرأت څخه منع کوي. ځکه که صرف دا منع په جهري لمانځه کې وایي بیا خو دا تورې هم کافي وه چې فاستمعوا له، بیا دې تورو ته حاجت نه وکړی چې وانصتو که. نو دا وانصتو دا تعلق تر خفیه لمانځه پورې لري محترمو. او دا چې آیت کریمه په شان د لمانځه کې وارد دی، امام احمد ابن حنبل رحمه الله هغه دا وایي چې اجمع الناس على ان هذه الآیه نزلت فی الصلاة، دا نازل سوی دی په شان د لمانځه کې. او دا روایت امام بیهقي ابن الحمام ملا علی قاری رحمه الله دا رانقل کړی دی. او بل پر دې باندې دلیل چې د آیت کریمه په شان د لمانځه کې دی، حافظ جلال الدین سیوطي رحمه الله په خپل تفسیر در منصور کې هغه دا لیکي هغه وایي چې اخرج عبد بن حمید والبیحقي في القراءة عن ابي العالیة ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا صلى باصحابه قرأ اصحابه فنزلت هذه الآيات فسكت القوم وقرأ النبي صلى الله عليه وسلم. وای رسول علیه السلام چې به کله لمونځ کوئ نو رسول علیه السلام به قرأت کوئ، صحابه کرامو به هم کوئ. بیا دغه آیات کریمه نازل سو، بیا به صحابه کرام چوپ درېدل او رسول علیه السلام به قرأت کوئ. او بل دلیل پر دې باندې چې د آیات کریمه په شان د لمانځه کې دی، دا روایت دی هغه زرقانی دا په شرح د موتا کې را نقل کوي. هلته وایي چې واجمعوا على انه لم يرد به كل موضع يستمع فيه القرآن وانما اراد الصلاة ويشهد له قوله صلى الله عليه وسلم في الامام واذا قرأ فانصتوا صححه ابن حنبل. نو فأين المذهب عن السنة وظاهر القرآن؟ اوس ګوره دلته زرقانی دا قول را نقل کوي، وای دا آیات کریمه په هر ځای کې نه دی وارد چې کم ځای کې قرآن عظیم شان واورېدلی سي، بلکې دا وارد دی په شان د چا کې هغه د لمانځه کې وارد دی. او د دې دپاره شاهد دی وای دا قول د حضرت پیغمبر علیه السلام دی په شان د امام کې واذا قرأ فانصتوا، چې کله امام قرأت کوي تاسو چوپ دریږئ. وای تر دغه به بل مذهب چیرې وي هغه د سنت څخه. او بل دلیل پر دې باندې محترمو هغه دا روایت دی عن زید بن اسلم رضی الله عنه قال كان عشرة من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهون عن القراءة خلف الامام اشد النهي. ابو بکر الصدیق رضی الله عنه وعمر الفاروق رضی الله عنه وعثمان بن عفان رضی الله عنه وعلي بن ابي طالب رضی الله عنه وعبد الرحمن بن عوف رضی الله عنه وسعد بن ابي وقاص رضی الله عنه وعبد الله بن مسعود رضی الله عنه وزيد بن ثابت رضی الله عنه وعبد الله بن عمر رضی الله عنه وعبد الله بن عباس رضی الله عنه
دا روایت ګوره هغه عمدة القاری څلرم ټوک او 409 صفحه کې دا رانقل کړی دي چې دغه ټولو صحابه کرامو به د قرات څخه څه کول هغه به منع کول. او بل روایت دا دی روی الامام الحافظ المحدث الفقيه مالك بن انس عن نافع ان عبد الله ابن عمر رضي الله عنه كان اذا سئل هل يقرأ احد خلف الامام قال اذا صلى احدكم خلف الامام فحسبه قراءة الامام واذا صلى وحده فلا يقرأ. قال وكان عبد الله ابن عمر رضي الله عنه لا يقرأ خلف الامام. كان دامو د امام مالک رحمه الله په موطا کې دا روایت ذکر کړی دی او امام محمد رحمه الله هم په موطا کې دا روایت ذکر کړی دی. دا د صراحتن ګوره دلته دا ذکر سوی چې کله یو سړی یوازې لمونځ کوي بیا به څه کوي هغه به قرأت کوي که نه شاته تر امام به څه نه کوي هغه به قرأت نه کوي. محترمو که نه او پاتو سوه د دوی چند دلایل چې دي هغه به وروسته انشاءالله والعزیز زه د هغه جواب وکړم چې هغه دوی پر هغه باندې څه کم دلایل دي او چې دوی هغه دغه څخه د په هغه کې د دجله څخه کار اخلي که. محترمو تاسې بل د دوی و دجل ته غوږ ونیسئ چې دوی د قرآن و حدیث کې څونه دجل کوي او څونه د خلکو ګمراه کولو دپاره هغه کوششونه دا روان کړي او خلک ګمراه کوي که نه او د خلکو لمنځونه ورخرابوي او په فساد و فتنه کې اچي. اوس یو دا آیت کریمه دوی د ځان دپاره دلیل نیسي او د دې څخه استدلال کوي. الله جل جلاله وایي فقرؤوا ما تیسر من القرآن. تاسې وایاست هغه چې تاسې ته آسانه وي د قرآن نه که یو خو دا آیت کریمه امر په دې باندې کوي چې تاسې ته کم آسانه وي هغه تاسې وایاست. صحیح سو دلته د سره د فاتحې ذکر نسته او چې تاسې فاتحه څه کوئ هغه په لمانځه کې وایاست. او بله خبره دا ده اوس دغه آیات کریمه دا دلیل د دې دپاره نه دی که نه چې مقتدی به خامخا څه وایي هغه به فاتحه وایي پر هغه دې واجب سي که نه ځکه د مقتدي حق دا دی چې هغه به چوپ دریږي. اوس که دوی وایي چې دا خو بیا آیات کریمه څخه خلاف راځي موږ وایي خلاف نه راځي که نه ځکه د الله رسول صلی الله علیه وسلم وایي فإن قراءة الامام له قراءة که نه قرأت د امام دا قرأت د چا دی هغه د مقتدي دی. نو په دغه صورت کې چې مقتدی د امام پسې ولاړ وي هغه هم قرأت کړی دی که نه هغه په دې آیات کریمه سره عمل کړی دی. داسې نه دی چې د آیات کریمه څخه هغه خلاف کړی دی نو دلته خلاف نه دی راغلی. او بله خبره دا ده اوس چې دلته که دوی دا ووایي چې دلته خو قرأت مقتدی او چې کله قرأت وکړي په قرأت د امام سره د دې بل جواب که دوی داسې ووایي چې قرأت د امام د ده دپاره قرأت سو نو بیا خو دا حدیث معارض سو د چا سره هغه د دې آیت کریمه سره خو موږ په جواب کې دا ورته وایي چې مقتدی چې دی هغه قرأت کړی وي په قرأت د خپل امام سره نو دلته داسې نه دی چې مقتدی د سره قرأت نه دی کړی. نو محترمو دلته ترک د عمل په چا سره نه دی راغلی په آیات کریمه سره لکه علامه عینی هغه په بنایا شرح د هدایې کې دا لیکي کړه. نو دلته د مقتدی قاری سو کنه ویونکی سو د دې قرأت هغه په قرأت د چا سره د امام سره
نو بالکل د ده عمل راغلی دی په دغه آیت کریمه سره او دلته ترک د عمل نه دی راغلی محترمو چې د دې قرات نه یې کړی او په آیت کریمه سره د عمل پرېښودلی سي. او بل دوی د ځان دپاره یو دلیل یو حدیث پاک د ځان دپاره دلیل نیسي. اوس دغه حدیث د ځان دپاره استدلال نیسي، د دغه څخه استدلال کوي و د هغه حدیث شریف اوږد دی خو آخر تورې دا دی فلا تقرأوا بشیء من القرآن الا بام القرآن، نه مګر په ام قرآن سره تاسې څه کوئ هغه قرأت کوئ که. اوس د دې څه خو هغه یوه خبره دا ده په دې حدیث پاک کې چې دلته هغه د حدیث په سند کې نافع ذکر دی او دا یو مجهول شخصیت دی محترمو. او پاتسو حافظ ابن حجر عسقلانی رحمه الله دا په تقریب کې لیکي کنه او دغه رقم دا پنیز د زیلعی هغه دا وایي چې ضعفه جماعت منهم احمد بن حنبل، دا یو جماعت د دو تضعیف کړی دی او دا ضعیف دی کنه دا نافع او بعض د هغو جماعت څخه امام احمد ابن حنبل دی کنه. نو لحاظا دغه روایت دا قابل د چا نه دی کنه هغه د استدلال نه دی محترمو چې دوی د دغه آیت کریمه څخه دا استدلال کوي کنه. او بل دغه حدیث ګوره دا د هغه صحیح احادیث سره معارض راغلی دی که. نو داسې یو ضعیف حدیث چې هغه د صحیح احادیث سره معارض راسي هلته بیا څه نه وي هغه قابل د استدلال نه وي که نه. دا د علم اصول د اصول الحدیث طریقه ده که. او دوی بل د دوی دلیل دا وي چې دوی وایه د حدیث د ځان دپاره هغه دلیل نیسي. هغه د آخري توري د حدیث تا دی لا تفعلوا الا بام القرآن فانه لا صلاة لمن لم يقرأ بها. اوس په دې حدیث د دې حدیث په سند کې محمد ابن اسحاق دی کنه او دا راوی دی د دې حدیث پاک او دا هم قابل د استدلال نه دی محترمو او دا خپل مختلف پیهی دی او په ده کې څه دی هغه اختلاف وي که. د ده په شان کې یحیی قطان لیکي وایي محمد بن اسحاق چې دی اشهد ان محمد بن اسحاق کذاب. یحیی قطان وایي که نه زه په دې شاهدي ورکوم چې محمد ابن اسحاق دا څه دی هغه کذاب دی که نه. او دغه رقم او نور محدثین د امام مالک رحمه الله هغه بیا د ده په شان کې لیکي که نه دا دجال دی که نه. او دار قطني که نه هغه هم دا وایي چې دا په ده سره هغه حجت نه نیولی کېږي که نه. او پاتوس النسائی وایي که نه چې لیسه بقوي هغه دا څه نه دی هغه قوي نه دی که. نو لحاظا محترمو دا یو بل دلیل د دوی دپاره و چې دوی په د دې څخه استدلال کوي محترمو. او د دې په سند کې محمد ابن اسحاق دی که نه چې دا د محدثینو پر دې ته دجال او کذاب ویلی دي دا قابل د استدلال نه دی که نه محترمو. او بل محترمو ډیر داسې احادیث ته که نه چې هغه پر ترک د قرأت د الله رسول صلی الله علیه وسلم څخه هغه وعید را نقل دی که. یو حدیث پاک کې راځي که نه د الله رسول صلی الله علیه وسلم عنایې دا حدیث را نقل کړی دی که نه. پیغمبر علیه السلام وایي من قرأ خلف الامام یملأ فی فیه جمرة که نه. اوس ګوره دا وعید دی که نه. او بل روایت د حضرت علی ابن ابي طالب رضی الله عنه روایت دی چې انه قال من قرأ خلف الامام فلیس علی الفطرة، دا د سره وای پر فطرت باندې نه دی کنه. اوس ګوره دونه سخت وعید راغلی کنه. بل روایت حضرت علی کرم الله وجود من قرأ خلف الامام فقد اخطأ الفطرة کنه. په تحقیق د هغه فطرت څه کوي دا خطا کوي کنه. او بل روایت د حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه دی هغه وایي چې انه قال وجدت ان الذي يقرأ خلف الامام
فی فیه جمرتون کنه په خوله کې د ده د سره اور و هغه سکروټي کنه زه دا خوښومه کنه. او داسې بې شمېره روایت راغلي دي چې هغه پر دې قرات ویلو باندې څه دی هغه د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم څخه څه دی هغه وعید را نقل سوی دی محترمو.